الذين آمنوا يقيننا كسان جيماني راولده والذين هاجروا أو كسان جهجرتك لده وجاهدوا في سبيل الله أو جهادك لده بلا رد لك أولئك يرجون رحمة الله دا كسان أميد لرد رحمة الله والله غفور رحيم أو لا بخنك رحم كونك دي وستدين بعد مسألة شراب و جواري بيني زكي تي علاقة كي شرابي و جواري نو علاقة برابر شي ها نبرابري كي ملك نبرابري بدا ملك دا برابر ولو دا پارا دا علاقة و دا معاشرية دا برابر ولو دا پارا بدا تدي سكار كي چي نشي تماشي بختمه جوارياني بختمه يسألونك عن الخمر والميسر تپوس کئی دوستانا پا بارد شراب و جواری کے دوستانا تپوس کئی پا بارد شراب و جواری کے قلت ورتو آیا فیما اثم کبیر پا دیدوانو کیلو یگنادا ومنافع للناس او لگی فائدی دی دخلق دپارا و اثمهما اکبر من نفعیما او گناہ دی دوانو دیر لوی دا دفائدو دینا فائدی با کی مشتی؟ نقصانو مشتی خوالاوی فائدی لگی دی نقصانی دیر دی خدیثی که اللہ علیج حرام دی نو دلتا دا خبر یاد ساتی چی شراب دا دید حکم دا پا یسو مراحلو تیر شد اولانی مرحل کمیو دا دا سیدی با کی اللہوی فائدہ مشتی نقصان مشتی نقصان دیر دا اللہوی اللہ اکبر گورا سبرا حکیم ذات وما دا دی مسئلی تفصیل پا اولانی در سونے کی کڑا چی بولی دا قرآن لگ لگ نازل شوی دی بدیل اشکالک یو حکمت داده چی دا خلق عدد شوی دی دی او کار سرا ایک دم خوبی نیشی بنده ولی کنا و دغا معاشره که شراب عام دی نو سنگ اللہ ایک دمو چی شراب پریده بس دنن ختم نا رو روی بی بریدی نا ولی و تسوی وی فائده مشتی نقصان مشتی نقصان دیر دی نو بازو خلقو پریخو دی چی نقصان دیر دی نزمو گزر سکار دی جو مرحلة سنة لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى ما نزلت من يجدك في شراب مسكر نداخو بينزا منزوني سو منزوني بينزا او اللو يجي شراب مسكر ما نزل بنا داخو تيم ده تباني ملا بيجي ده شراب مسكر ده سيبو طريقه خبره وكر ده يجي بينزا منزوني دي او تا چاقية لزيو شراب دي نيس كري نداخو ما تولي چه ورز بدا من پورا تيري شو تابا شراب نيس كري دي خلق ده دل چوئی منز خو واجب دے چی دا واجب را نبی پاتی که یہ لرکو شراب سی شد خلقو پری خو سورة المائدہ کی اللہ سبحانہ وتعالی بھی شغیتونا بلکل واضح دا خبر اکڑا چی دا سری حرام چی فائدہ بکیم دا نقصانات بکیم دیکھ فائدی دا دی حرام والی نمخ کیا دی اڈو کے مضبوط ہے شراب اڈو کے مضبوط ہے دا شاپ دی شرابو کی دا فائدہ دی چی غمونا و خبگانونا ختمه ای ایک دلی نی دا زمان پا دی معاشره که پا دی علاقو کی چرا گرزی را گرزی دی سی گنده منده انتا کیاو دا کلا چرس و سگرٹ را کاگی و کلا هیروین را کاگی و کلا شراب دا اکثر دیو خبری دل ایسا دا غزیت رسید دی نو دی چی کلا دا نشو کی نو بیسی چی آتی یه رشی چی یه رشی جدا و داده تا خخ داره کاری چه نام مسئله من یه رشوا اوله که داده مسئله یه ری داغم و فکر یا وقت بدی سرایشی جدا نبسته زانو میریش مور پلار بدنه میریش بچی بدنه میریشی خز بدنه میریشی دار سپری دار رب بلایی بدنه میریش اینا شیز دین پیز نی ها
ده سورة مباركة ميشت ده اللاتي سورة شكر وبسو كم دي ولا وسبم ولا كاو خلق وباكستان كي وافغانستان كي وبدي ملكونو كي ده بولونو لاندي او بمخبرو كي بوسم ناسي چرسا وغيرون بسكي او خبرهم لدي چه ومياش راغلي داغية رمضان ولكي خبر دي هوي؟ نجي خبر او كخبرشينو سوك بيرا تنكي دي بتا سنگ را تنكي چه دي دا طول و رز بغير دا شرابو نتيره کی بغير دا هيروينو نتيره کی وقرانا نو وقتی طور غم سکی ختم کی وقتی طور غم اکثر دا کم کسان چی دا چرس کی و دا سیگرٹ نو دوی دا غم زپلی دی غمونو والی نو یو چرس والا کی گناہ دلتا دیره کی بیا پاگی دا پاس چی تپیو دا غوروا چی میسری یو خی تبایی ترم تمخش گناہ با گناہ کی غم ختمین و غم پس ختم کا پا قرآن ختم کا دا اللہ ذکر کا دعا گانی وڑا غم ختمین دے غم پس ختمین پا گناہون وی ختمین ختمین گی نو اخو صرف ییری گی ییر شدنا و دا قصہ ختم کا بیا رجی دا غم بیا رجی و ختمین گی خونا نیو پا کی دا فائدر چی وقتی طور غمون سکی ختمین یو فائدہ پا شرابو کی دا حرمت نمک کہہ دا چی جنسی قوت کی طاقت راولی او بلا فائدہ پا کدھا دے چھے پیسی پر دیر گٹھ لے کی او دا اللہ دی امتحان تو گو پا حرام شکی پیسی سی دیری دا اللہ امتحان تا او پا دی حلالو کی مطلب پیسی لگی ملائی دا اس حرام دی پا دنیا پا ہر ملک کی شراب چرس ہیروین دا چھے خرسے پا دی کسی پیسی لی دا بگی فائدہ دا کر خلاوی تاسو فائدی تا مگو رجو گناو نمو گو دا دی نقصانو نمو گو رے کر او غٹ نقصانی داری چھ رب العالمین نگواری او تیکے دویم دا چھ دا خیٹا گٹھے شراب چھلے دا خیٹا گٹھے کم سلے شراب دی سکے دا خیٹا گٹھے دویم دا چھ دا تعام او دا خوراک او دا سخاک شوق ختمے سری پا بدا قشب بورین خطے بدا غبا سکے درشن گردی ختمی او بلا مسئلہ دا چی بڑاوال زر راولی شراب چیری کم سالے چی شراب سکی و دا بڑاوال زر رازی او غٹا مسئلہ مگ دا بیان اکرا چی ردن اخپل مور پلار یرش دیر واقعی دی سر آگری دی چی دی کسانو دا چی شراب سکی و دا نشی کئی و مور پلاری گزارو نکلی چی واقعیم چی دوری دلی کنی دین ناشنا دیسی واقعی پکر اغلی وی دا نشی پا حالات کی پوہ نشو دا خور سر زینا وکڑا دا دیشی بس پایدشی چی تانے دایر کلو چی تا دا کمی خزین پیدای دا غی سم وقام دے دا غی سق در تانے دایر شو دیجی که اللہوی چی فائدم دا و نقصاناتم دی خو نقصاناتی سی دی اگر زیاد تی خواست شراب خو حرام دی دا جواری دی مسئلی دا رزو اول دا شرابو دا مسئلہ واضح کو لیکن نوری مسئلیم دن ندی دا مسئلہ خو بیان شو چی شراب دا حرام دی دا قرآن و حدیث پراناکی سورة المائدہ کی غایت تے یا ایو الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان دا شیطانی عمل لے فاشتنیبو اللہ وزا انتساتے درشان حدیث کی دا رزی ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ حدیث تے پس صحیح مسلم کی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیر خطبہ کولا پا مدینہ کی اوہی پا خطبہ کی دوئی چکی دیشی اللہ دا شراب بارکی سایتون نازل کی وی فما لبثنا الا یسیرا لگ وقت تیر شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ حرم الخمر اللہ شراب حرام کری دی فمن ادرکتو هذه الآیہ وعنده منها شيء فلا يشرب ولا يبيع دا ایت چا ووری دو او دا غصر شراب پا کور کی پراتی دی نو نبی اسکی نبی خرسی نو بیا دی صحابه کرام اسی جلو کو فاستقبل الناس بما کانا عنده منها فی طریق المدینه فسفکوها دا مدینی پا دی لارو کسو کی دا شراب وارو شراب سشو حرام شو بدو علماء پا کی اختلاف تا چی دا کم کالو
خوازيها داري چه دا دريم كالو دا غزو احد نبات دا هجرت دريم كالو دا غزو احد نورستا وديكي چه دا شراب حرام كريشيري وده مشهور قول يو سو حديثونا تاوروما چه دا سمر لوي قنانا وصحيح بخاري صحيح مسلم كده حدثت ابو هريرة رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم وي ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن كل جيو سلي شراب سكي نو بدغة تيم كده ها مؤمن ني دا ايمان تبرا خطره ايمان جده شراب اوز كي خطره ايمان تبرا جي ايمان تتره وصحيح بخاري صحيح مسلم كده حديث ته عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ويتي رسول صلى الله عليه وسلم وي من شرب الخمر في الدنيا چاچي في الدنيا كي شراب وسكو ثم لم يتب منها او بيتي توبه ونويستا حرمها في الآخرة بآخرت كبول الله شراب نورك جنة شراب بابا دماني حرام شي سنة نبي داود كي دا روايت عبد الله بن عمر يتغوك كيري رسول صلى الله عليه وسلم وي لعن الله الخمر وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه دل لا لعنتي فشراب أو تسوك اسكي أو تسوك ببلبان اسكي أو تسوك خرسي أو تسوك أخلي أو تسوك تجوري أو تسوك تالوري أو أسوك تروري بطول من دل لا لعنتي دغشان پا یو حدیث کی در عزیم پا سنن نسائی کی در روایت شتی چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا ایتا غوک کی دی زمان پا امت کی چه شراب اوز کو سلوی خورزی تا اللہ موز نقبلی سلوی خورزی موز دا نقبلی بل روایت وارا امام بن ماجر رحم اللہ روایت رو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی من شرب الخمر وسکر چاچی شراب اس کو نشے کو لم تقبل له صلاة اربعین صباحا سورز بدموز نقبلی سلویخ و ان مات دخل النار و کبدی حل کی مرشو جہنم تلا فا ان تاب تاب اللہ علیہ او کتوبے ہوئی سلا توب قبلی او کبیار آگے او بیا نشو کرا سلویخ رزی موز نقبلی کتوبے ہوئی سلا توب قبلی بیا دغشان میں بیا اللہ سوی عفو بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوی وَإِنْ عَادَ وَكَدَي بِيَا پَدْرِمْ پِرَّا وَپَشُ كَانَ حَقًّا عَلَى اللَّهِ أَنْ يَسْقِيَهُ مِنْ رَدَغَةِ الْخَبَالِ وَكَدَي بِيَا مَرَا وَپَشُ اللَّهَ بَدَّبَنِي سکی سشے رَدَغَةُ الْخَبَالِ رَدَغَةُ الْخَبَالِ بَدَي سکی صحابہ کرام عریشو یا رسول اللہ وَمَا رَدَغَةُ الْخَبَالِ رَدَغَةُ الْخَبَالِ سَتَوِي رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہنمیان و غائینی نونا کم گندگی چی دا ہوئی نزی اغوا اللہ پر دوی مانی اس کی خالدی سزا سدہ جمہور العلماء داوی چی سو کوڑے بوالے کی اتیا کوڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلویخ کوڑی ورکڑی عمر ابو بکر صدیق رنہ سلویخ ورکڑی عمر رنہ بیدہ اتیات و رسولی دولی چیدہ خلق دلی شرابنا منش جمہور العلماء وسم دا ہوئی چیدہ دی حد وسم اتیات کوڑی دے سوک شراب وس کی اغب اتیات کوڑی والے کی بدلتا بلا مسألة چه هر نشور كون كي شيء اغا حرام تا شرب شراب نا شراب خوزي کرشو خو پا شرابو كي دن نا پا زمن كي هر نشور كون كي شيء راغ او روایت تا امام ابو داود رحم الله روڑا امام احمد بن حنبل رحم الله روڑا لأم السلام رضي الله عنه نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن كل مسكر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر نشور کون کی شینا منع کری دا
ومفتر او شي انسان دي لكي نو بدي كتولي خبري دن رالي كنا نري نشور كي او سكي سستيرا ولي انسان دي لكي بدي كتولي خبري دن رالي نسوار سيجرت چرس اپیم هیروین چی سمر گن بلا دا او غن شیور کی اغبا دی که دن نرادی طول حرام جی ویدنه النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن کل مسکر هر نشور کون کی شین رسول صلی اللہ علیہ وسلم منع کرد او دا طول نشور کی دا طول نشور کی دا سی سین زوری دا چی نسوار نشنور کی او پلانی پان نشنور کی او سیگرد صدی چه نشه خونه ورکی چه نه ورکی یو پری ده خون نشه ده زکر خوی نیشی پری خوده کن نشه ده زکر نیشی پری خوده او کمالومول والی چه نشه ده که نده نن اما خامت نیجدی نسواریان و حال گوره چه ده نشه ده و که نده ده تیم که پتاولی که خوازیه چه ده نشه ده و که نده ده نشه ده او نشه حرامه ده دا خبری چی دا مکروه دی دا سی دزان خبری لن دیزان سریعت ساته دا روایت امام بو داود رحم الله راوڑه رسول سم سوئی رسول سم من اکڑه هر نشور کون کشی نا او چی سستی راوڑی او دا دوان پا دی نسوارو که سیگرٹو که او پا دی کشتی نشمور که سستی مراوڑی دویم دلیل بلواورا دا پیغمبر چی اللہ را لگلے دی نو دی پیغمبر پا کارونو کی یو کار داده یحلو لهم الطیبات ویحرم علیهم الخبائث پاک شینا با حلالی او پلیت با حرامی نسوار او سگرٹ دا نسواریان او سگرٹ یعنی پخپل منی چی دا پاک شده که پلیت تے پلیت بل دلیل پیدا وورا اللہ ولا تقتلو انفسکو اخپل زانون موجنی ولا تلقو بیدیکو من التحلوکا یو کار کسا سو حلاکت تیغا مکوئی نو بدی که خو حلاکت بدن تبا کئی بیماریانی راولی بل زکر اللہ ولا تسریفو اسراف بنکوئی بدی که دن اسراف امد نو چلا دوم را خبری را جمعشی بیوتم یو سڑوی ناوی دا مکروح دی جی سیشی مکروح دی حرام جی خدا بعضو که دا مشکل لی چی پا خپلی کئی نو زکاو تا بیا حرام نیشی ویره او چک مومن خواه گلی چی پا خپلی ام نکی او بلتم نصیحت کئی چی دا کار با نکی خود دویم درجی که بیداری یا مسلم سرمخ کی تیره شیر چی پا خپلی گناه کئی خو بل مسلمان تسوی چی دا گناه دا و دا با نکی اگر که دیدی دا ولوی درجی نکم دی خود آغی او نغوره چی پا خپلی یو ملکی را تا خبر کولا وی زمانگا مولی سے مغوصه شو وی موت دا غستا دا خبر کولا چی لکه دا نسوار حرام دیو تاسو دا مکرو مکرو تکی وکو ما توی چی دیسی دا تا حلال کولا که پالک و پشاند سبو پشاند تا حلال که موز بلتا غلی ناسی بیا دوم رو واضح دلائل دوی زمانگ سرا دیسی حلالی لکه سر لکه پالک اما مکرو خبر بکیم لانا مو خوبا دیمانی جنگ دی چلا مکروح تکی تا غلط ہوئے دا حرام دیزوان شیر تلا من دا مکروح حلال کو پالکو پشانی حلال بلا خبر دا چی پا دی که معاشری تا نقصان تی صرف نسوار و سگرٹ نا دی که هر نشور کون که شیر آگا نسوار، سگرٹ، چرس، اپیم دا گاتا، یمنیانی جہوری او ہیروین او دا پانونا اکم که چی ده نشی ده ده چی وری ده پانونه منونه ده گوٹکه گوٹکه چی وطوی خاص که ده اندیانه و ده پانجیبه نخوری اخولی تک اسری ده طولشی نپدی که دن نه ده طولشی نشور که بلده چی معاشره تباو برباد کهی اللہ سبحانه تعالی زمانگ ده معاشری حفاظتو که اللہ سبحانه تعالی زمانگ زوانان ده نشو تماشو نبج ساتی بلشی چی ده کم ده آغا ده جواری دام پا سورت المائده که اللہ ویلی چی دا حراما خب جواری کسا نقصان دے پا نا حقا با که مال خوڑا کی ما اتا جواری مثال که کو او نمبری دی یا که حرس دی سلی علی تای خودی سلی علی مای خودی دا چی دا چا نمبر رو خود آقا با دو سولی علی دی
ولي ولي دغ مسلمان سل لا لارو دغ سر زول موش تا سل يلا بسو غت دور درب دت پوست نو دي دل سر اسلام دمر خيست دين دو زم دمر خالي ساتله چې زموږ مالونه خرابول نه غواړي تاسو کې خیر کړی دا انشورنس چې دی تأمین دا انشورنسونه د تجارتي انشورنسونه ټول حرام دي وجه د هغې څه ده لکه اوس ما انشورنس وکړو په 50,000 روپۍ د کال صحیح شو دا هسپتال او د علاج او دی شو او زه بیمار نه شو ولې زما نه دا 50,000 روپۍ واخیستې یا زه بیمار شوم او په ما باندې ولګېد 1,00,000 روپۍ ولې د دې کمپنۍ سره دا ظلم وشو چې دوی 50,000 کم 1,00,000 روپۍ دوی ولې ورکړی سي په څه ما واغستې شریعت دومره ښکلی دین دی معاملات واضح ساته د چا مال په نه حق ونه خوري د هغې د لاسه جواري دا حرام کړی په جواري کې دنه د لوبې موبې ټولې رالیږورې ګوره چې لوبې کوي او دې سي دې خبرې ته ګوره وکه اهمه خبره دوه ټیمونه دي او دې دواړو پیسې راځي ورک دم او دم او چې چا وګټلې چې چا د میچ وګټو نو پیسې به دغه شي نو د هغوی نه پیسې څه شوې لاړې د نه روا دي ها دا اله کیدی شي صحیح ده چې یو دریم طرف د انعام کیدی بیا صحیح ده ای دریم طرف انعام کې هو چاو غټ راغله مونږ د انعام ورکوم صحیح ده کوه خدا چې زر یې له دوی راوغستو زر یې له دوی راوغستو چاو غټ له دوه زر یې له بالي ولي ولي به دوه زر یې له بالي او دا مال ولي خوړی کیږي نو دې خبره کې احتیاط دغه شدا مسله کپلانی ټیم وګټله زه به دومره پیسې ورکوم کپلانی ونه ګټله وی به لاله ته به له دا راکې دا قسمه خبر به شریعت کې نشتی ګوره او دغه د بخیلان چې کوم دي دغه ټي ویانو ته ناسي د بې دینه د الله دپاره د الله د کور دپاره والله لازم کړي ورته د پنځو ریالو وینه دی د لوږې نه مري بیا سم او دې کرکټ دپاره او د دې فوټبال دپاره او دې شعر دپاره غړ شرطونه دي ګورئ خیال مې دی که نه دی په پاکستان کې یو په افغانستان کې یو په انډیا کې یو په دې ملکونو کې دا خلک وایي جی ټي وي مات کو ولې وایي ځکه چې میچ وویل یو په کې د ګردې خرڅه کړی د میچ دپاره ګردې خرڅه کړی جاړي به جاړي به د ماشومانو په خیال کې څه چل شوی دی مور دې مړه ده پلار دې مړلې خزه دې مړه ده څه دین کې دنه څه کمی شی دی چې پاکستان وبیلو میچ وبیلو نو وبیلو څه چلو شو افغانستان میچ وبیلو وی بیلو څه چلو شو موږ هغه خلک خو نه یو چې د میچونو سره مو کار دی زموږ کار خو د الله د دین سره دی اصل ګټه دا ده کرکټ په میدان کې سوباړې تاو کو کتا وینکو او کبالي لري وو کني جدي وو سمې لويږي او سنې ملويږي بنیادی مصرف زمونږ دا دا دین دی قال الله قال رسول الله دې مونږه مې شر دې سره ساتي ويسالونك ماذا ينفقون او تپوس کې دوی ستانه چې سخرج کې دوی دا بل تپوس ويسالونك ماذا ينفقون چې څومره مال خرج کو په دې کې په غولنی کې فرق شته هغه کې سوالو د سنه خرج کو په چای خرج کو دې کې سوال دی څومره خرج کو قول العفو هو يورت زيات مال تاسو کوم مال خرج کوي هغه چې زیاتی خرج کولی اسانه یې په خرج کولو کې تکلیف نه یا هغه چې مال وسره بالکل ختمی نه یا هغه خرچه چې په درمیانه انداز کې خدا حکم پاوله کې فرض او چې لازم به مال خرج کړي بیا ورسته په سره منسوخ شو په زکات سره منسوخ شو نو زکات کې الله واضح خبر وخوا چې دومره نصاب دی دومره به ته ورکوي ان شاء الله زکات مسله تفصیلا بیا روانه
كذلك يبين الله لكم الآيات دغشان بياني لا تستخف الحكمنا لعلكم تتفكرون نديد فارات فكر كي تاسو في الدنيا والآخرة وبارد الدنيا وآخرتك ديزي كده فايدة چه تاسو سوچو كي في الدنيا الدنيا ده پارا بم سوچ كوي ولي زي كطول مال لوالي وخرچ كي نو دامسة طريقة نشو وزيو سره ده او مالي طول رواغست وغير الله پا دين كي ورکو دام غلط طريقة نا بلکه دی دنیا نه بغیر خون گزاره نکیه گه نم بچی دی کور دی غٹی خبری دی نو دا غیر طرف تا سوچ پکار دی طول مال دی رواق استو و دی لگو او زن تا دی سوک پاتی نکو اولتا خلکو تا دی لحسون و سنیولی دی بچی دی محتاج کرو خز دی محتاج اکڑا نو دا طریقم سینا دا و اسألونک عن الیتاما او تپوس کئی دوی تانا پا بارد یتیمانانو کی بلا مسئلہ دا دا چی دا یتیمانانو دا کنڈو اصلاح بکوئی او اغوی سر با احسان کوئی نو معاشر با جوڑش اٹول دا معاشری دا جوڑی دو مسائل اسی او معاشر دا پائی کی کنڈی دا اسو کی تپوس نکی دا معاشر با جوڑش خد دی کنڈی جی تا تپوس نکی دا غریبانانو ته تپوس نکه دا غوی جی ته تپوس نکه یتیمانانو ته تپوس نکه دی معاشره کې فسق او فجور هم ډیری کې دی چې دوی د پیسو ګټلو د پاره یو ناروا طریقه روانه کې چې کې دی چې کې نشي کېدی کې دی چې خو کچرته منګه په معاشره کې د یتیمانانو خیال ساتو د کونډو خیال ساتو د مسکینانو خیال ساتو معاشره به بالکل روانه برابر وي مثلت مسألة دي يتيمانان وبيانيه ويسألونك عن اليتامى تبوس كي يتانى ببارد يتيمانان وكي دا حكم چي كلا نازل شو چي دي يتيمانان ومالون بنخوري او زي بزي قرآن كي دا مسألة راغلية نو صحابة الكرام اغوي سي جلو كو دا اغوي نخبل خوراكون جوداكو چي چتا زمون نزياتي ونش و بيهو تا بدي كي تبو تكليب دير شو تکلیب سنگ دیر شو دی یتیم لبے جدا پخلے کو زن لبے جدا کو یتیم مال بے دخپل مال سنگ نگر وڑ کو ناغا بسی چلو شو چاگا با تیو سون وڑنی واغستی باقی مال بسی شو آغا با طول زائش نو اللہ سبحانه وتعالی دا حکم راولیگو ویسألونک عن الیتاما او تپوس کئی دویتانا ببارد یتیمانانو کی قل تورتو آیا اصلاح لهم خير اصلاح داوي دبارا وردا وان تخالطوا او كشرتا سو قدون كوي داوي سر دمال فاخوانكم نور ندي استاسو الله اجازت وركو چه قدون دمال وسرا كوليش او دير اگران ده چه مال بتبلكو جدا ساتي او دا دي سر يوزينيش او دا دي سر يوزينيش مسئلہ دے اگرانے شیئے ہو دیزی کہ اللہ اجازت دور کچھ ہے مال گردونی کولیش واللہ یعلم المفسد من المصلح واللہ پی جنی فساد کون کے جداد اسلاح کون کنا گردون جائز دے خسوک چی دا گردون دا شر پنیت کے اللہ ویدہ غراتم معلوم خسوک چی دا اسلاح پنیت کے اللہ ویدہ غراتم معلوم دي يتيم ده مال ساتلو حكم راغله حتى يبلغ أشده ترديج دي زواني تورسي وخيارتوب تورسي ده وقت پوري دي يتيم مال ده بسه كي ده بسات كمال داري پا سورة النساء كي براش كمال داري استيم مالا كغريبي نو خبال مزدوري تي اغستيش خبال مندا خبال كوشش و مهنت داغي پیسي اغستيش سو يتيم ده تاي مال لاغسته ده اول دیرے تجارت تبا کی شروع کردے اللہ اخپل ایستی اغسطیش او نا اغسطا سدی نا اغسطا گورا دی دا مسئلہ براشی تفسیر ولو شاء اللہ لأعنتکم او کچر دا اختی اللہ نخام خواب تاسو پا مشقت کیا چولی وے
كان لا ده حكم نه ولا لقريه تسوى مشقتك براتي سمر بقرانه. إن الله عزيز حكيم يقينا لا زور والحكمة والدين. لدينا بعد وسبلا مسألة بيني أو غم مسألة ده مشركي زنا نسرة ده نكاك ولو حكم وجد هذا چه معاشرة جوريجي ده وكورنا أو كور جوريجي ده چانا ده خزي وده خاون نو چه خز استا برابر نده نستا بس كور جورش أو چه كور استا جور لشنو معاشرم نشي جوره ده داخل دي سي كوري نده كور نده كورو نهي نده كورو نده نبيا معاشره ده معاشره نده قومو نهي داخل ده خبر روانه ده الله سبحانه وتعالى وي ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن او نكامك ويد مشرك خزو سرا تردي ايمان راولي مشرك زنا نسر نكاس ده دمنا حرام او ديزي كده مشرك مراد بت پرست ده او غير كتابه ده اهل كتاب ده زنا نسر نكاح كول جائز ده خدلت مراد آغا ده چه مثال که اندولا یا مثال که ده بوزیانو پا دین ده یا بلا مشرک ده چه آغا ده درگاونو تزیو شرکی عقایی ده او یا آغوی بوتانو تسجده لگی ده قسم زنانه پا دی که در نداخل او هرچه اهل کتاب چه یهود و نصارا نو قرآن دا خبر بیان کرده چی دا غوی دا زنانو سر تاسو نکا کولیشی او اللہ سعید با قرآن که بسورة المائده که اليوم احل لکم الطیبات و طعام الذین اوتو الكتاب حل لکم و طعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذین اوتو الكتاب من قبلكم فشرط دا دی چی محصنات با یعنی دا زنان بسی باکی بای دا باکی شرط او نکا والغور دی جائز دی یو سره دی یهودی سره واده کی او دی زینان پاکر اوی کئیس خبره نا نصرانی سره واده کی دی زینان پاکر کولش خو غرس دی نکول اگه دا بلازی با بچو بانی اثر که نو نکول غر دی کول جائز دی با صحابه کرامو نم ثابیت تی چاگوی ده اهل کتابو نو ودو نکلی لکه یو روایت که دیسی رازی چی حذيفة رضي الله عنه ده يهودي زنا نصر وعدوك عمر بن خطاب رنا خبر شنو خطب سيولي قوي بريد ده زنا نسكا بريد ناغوت وابس خطر اولي قوي امير المؤمنين استسخي اللي جلك ده حرام ده كسنج ده دي دراسته ناغوت وابس جواب رولي قوي نه حرام انا ده ما ده ندو يلي جوي حرام خودم رده چی بیا بخلق مؤمنان و خزو نبی رغبتش و زمان خزی و بکورونه که باتش و خلق بدانه که بیا و زمان دا خزی بکاری چی دوی مخکش مؤمن لبکاری چی مؤمن و گوری و سنگ تا پا دا اهل کتاب و نودونه که و مؤمنان خزی بکورونه که نستی دیتا دا عمر بن خطاب رده سوچ لاب و دا اهل کتاب و نزنانه را وستسدی جایستی خود زمان گ زنانه مسلمان خزا دا که مشرک دیو که اهل کتابو که دی اغویل من نشور کونه اولی یو سره وچی دا خطا ظلمو زنانه کم زوری دا خواهونا سر بزر کی و یو سره مسلمان دا یهودی راوست دا یهودی که با دیخپل دیرم دا پا یهودیت بانی خدا سره نیشی مجبور کوله چی تا یهودیت تا روارا مجبور کولهش وسی اللہ دیسی لکھ آگا باز اخو بے پتی مسلمان ہوئی کم دیرشت خزواتو ہوئی لکھ گیرہ مپری دا ویدے سکی نپری خزواتو ہی سکی جماعت تروانی منظر کین اگب شپو ہو لگو دیسی بو کدا بو دیکی خزواتو ہوئی بچو لدا چلو کدا چلو کدا ڈیش رو ٹی رو روان کڑے نو دیسی شتی خود دا لگ دی او دا اغا بی دین دی چی بلکولی اللہ دا اللہ دا رسول خبر ایرا کردی او نور عام سڑی چی دی
دي زوروري المسلمان مسلم متأثر شي دي يهودينا يا ده نصرانينا خو خزا كم زوري ده تاورك لمثال كلا جني يهودي تا سبال يهودي تا ننباسي يا نصراني تا أغوي تا ننباسي دويمة خبر بك بلد آج مسلماني ذات مني او ده خور لور دراس سره گوره کم زوره کی یو وجه داره چه عربو با ده لونه بدی شوی پوخان جاهلیت با زمانه که اغیر وجه داره چه ده دی عربو با دیو بسر جنگونه ناکلو ده خرار جنگونه با اگده اگده او پس سوونو کلونه گوره ده جنگونه چره ولی ده زورور خلقو ده عرب او وسون ده خد زورور خلق چه زمان دلی خلکو مطلب دائی چی زورور آگر چی بلاکو چی تای او سیموٹو چی تاولیشی او عبادی کولیشی پوخانا دا جنگونا که تاسو تاریخ رو چلو که ناشنا جنگونا چی دی عربو کم کلی دا غیر عجبو نری کلی بلا دی دین دا پارا چی سمر جنگی دلی دا صحابه کرام دا سلی عرب دی که عجب دی شماری او صوب که عجب دی لوتور عرب دی سمر قربانین ورکلی نو دی عربو خغرر جنگونه کری نده چی کلبه یو کس لور ورکر اخپل بل کست او دوی قومونه بوجوده سباله با دغ قوم دوی سر جنگ راه نو دی لور دلاسه با دیسه شو کم زوره باشو نو چی مسلمان کم زوره نش یهودی لی لور ورکری دا اغزولم جاته که دیوس ناست یهودی تسکی مینت بکی جرگب بوزی زخیر دا دیسی زخیر دا دیسی خون نکی مسلمان پوری دا چی دا یهودی تا ناستی و اغت مینت کی و اغت زاری کی پا دیو رسلی و کنا وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَ او خامخا وینز مؤمنا غرد دا مشرک ازاد خزینا اللہ ویدی دقا مشرک نخو خدار چی تاوینز را ولی مؤمن دا وینز دیس خبر نخو چی مؤمنی ولو اعجبتکم اگر کتاسو بتعجب کیا چی خائص داوی یا مال داوی اگر کدا مشرک سی خیستی اگر کدا دیر مال داری خود دینا دقا ساده تکتور وینز دیس دا اغتی غور دا دیزی که دا مسئله چه خائص اهم شئی نره رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی خلق چه جنکی واری زنانه واری سلور خبری بگی گوری لی مالی ها باس خلق مال تا گوری ولی نسبی ها نسب تا گوری ولی جمالی ها ولی دینی ها فضفر بی ذات الدین رسول صلی اللہ علیہ وسلم تبکی دا دین والا را تنگکا دا بنیادی مسئله راوستی دی دا خیست دا خدا اللہ پا زمکہ بی دینا خزر دا خاون قدر نکے بچی دل نیشی ساتلے دا اللہ قدر پزلکی نیشتی پیغمبر نپی جنی آخرت نپی جنی عبادتون نپی جنی دا مور پر قدر دل نکے احترام نکے پا دی خزب سوکی دا کس فومی مشنو سبب بکے نیشتا کنے نا خواد نسب دے زور ورد وقت پا وقت دتا ہوئی غلیشوی نسب دی زمین کم زور ہے سبب کی تب دی باری نسبی زورا ورده مال و سر زیاد نو ساقیتا با تاوی گره تاوی زبا اخپل زنی دا مزاج دیو نور خدا رسلی اخپل داگی چی دا خزینا یور روپی اغست بلکل لکا آغا حالت که بکیگی چی سره حد درجه کم زوریشی و نور ستاقتی نه گبازو دڑا لگوی پریزری ویرا نوڑوی سامان کی خزی مال تا بنایسی پریزری را نوڑا او چولی را نوڑا او کٹ سادری را نوڑا سپکی خبری که دا سپکو خلکو خبری سڑی دا خبری که سڑی دیتا نایسی چی جنی دا کور نو پریزر رازی او پتیلی برازی او لوخی برازی سڑو کار دا سڑو کاری سڑو کار دا کاری چی اوی جنی تا کور والا تا چی گره نمائی سوم ندی پا کار اگر تاسو خپل مرضی منی که استاسو خپل مرضی دخو زمان سنی دی پکار او زمان پا کور که چا مجال لیشتی چا غدا مطالباتو که
ده ده سري خوي ده وده سري توب ده نكمل وسري لي تبسك قرزنا قرزي يا اخواته او غيت بجدينا خو خو كيجي تتالا دي مالنا صدرك اهم خبر سدا چې سپکی دین بږي چې دینداري خیر دې که بدرنګي چې دینداري خیر دې که نسبی کمزوري چې دینداري خیر دې که سر مال وسره نه اهم شی دین دی دا دین چې بږي دې که ستا مال حفاظت بم کوي ستا شهوت بم پوره کیږي ستا د بچو به تربیت هم کیږي ستا د کور بم خیال ساتلی کیږي ستا د عزت بم خیال ساتلی کیږي دنیا به دې مخېسته وي او آخرت به دې مخېسته وي صرف په دې پسې ګرځېدلې په کار چې ښایسته ده او که ښایسته نه ده ځکه پوهه د سلمه په دې وخت کې یو کس واده کړی و د جنۍ سره او هغه جنۍ پسې د عراق نه د خلفاو د بادشاهانو مشران پسې هم راغلي وو دومره مشهوره جنۍ وه او دومره ښایسته وه خلکو غوښته خو د هغوی په نصیب نه شو او یو داسې سړي په نصیب شوه وایي تک تور او سم چی تور او حد درجه بدرنګه انسان د هغه په نصیب شو د واده په شپه باندې چې هغه ولیدو نو خو لیونی کېدو خو مشکل هغه غریبې ته چې دی ولیدو چې دی خو د هغې سره نه لګي او دی به څه ووایي هغې ته چې ته نه لګې ما سره یعنی زه درنه ښایسته یم دی خو دا غږ هم نشي ویستی د خولې نه خو مشکل هغې څه دی خو ایمان ایمان هغه دینداره وه نو هغې ده ته وویل خپل خاوند ته وایي ووایي چې زموږ دواړو له به الله جنت راکوي وایي څنګه به دواړو له الله راکوي وایي ته چې ما ته ګورې نو شکر وباسه نو الله به جنت درکوي زه چې تا ته ګورم صبر به کوم الله به جنت راکوي نو دواړو ته څه میلاو شو جنت میلاو شو دا د دیندارې ښځې سوچ دی ته شکر وباسه سوچ ته شکر او زه به صبر نہ ہمیشہ دا طریقہ جوڑا کہ یو طرف تا شکر بل طرف تا صبر لازم پا حالات تو کی دیسی راجی کی دیسی تا دا خزی نخیستے نو دی ٹیم کے پا تب سکے تب صبر کے وغبہ شکر خا کی دیسی دا غی خوی تا نخی تا چگے ہوئے ہو کنزلیم کے ہو بدر دیم ہوئے ہو اسے پالتو چھتے گی لگی نو تب شکر ہو باسی چی دا خزی خوی دیسی ندی او وغبہ سکے اگر بس صبر کرے اگر شکر نو بس اگر بس کئی اگر بس صبر کرے شکر بسو بس جا اللہ دیسے خاون رہ کرے اگر بس صبر کرے اگر دے بس شکر ادا کرے اگر دیسی بھی آسا پتہ میں دیر مثالوں نے سڑے ورکولے چھو دا اہم مسئلہ خاتل تے اہم مسئلہ پا نکاہ کی نسب تا بکتے کی گو کنا نسب بگوری گو کنا نو دیزی کد علماء اختلاف تے چی کلا جنی واری یو علک تے پا جنی پسی گرز نو لازم بدوی پا نسب کی یو شانی کنا که کم زوری و زور وری اس خبر ندا نو یو قول خدا ری چی اس خبر ندا که نسب کم زوری و که نسب سی زور وری که غدا لکی و که غدا جنی اس خبر ندا دویم قول داری چی دوی با لازم یو شایمی داغی وجه دارا چی کل دوی که کم کم زوری نو دا کم زوری دی زور ورد سی شی بی عمر لکم زوری شی کلا کل دیسی چی کم زوری نسب والا زنانا وادشی پا دیسی قوم کی چاگا زور ورد نسب والا نبی آخو خزو غاسم کم زوری جو دیدل ایسا خی کم زوری شی خصوصا خواق و تا پنوانی دا خبر ایک دی پا مخ گناہ و تو نشتی بھی داغا پلانی داغا والی دی وقت پہ وقت ہے دی نجونی سشو تنگ شو خس سرے چکل کمزوری نصب والی خس زور ورو لے بیا اگر بیرا شکتا ہو دی اگر زن لے بیا خونی دیکھ چاہتا بیا وقت پہ وقت زمرا تاسو آگا تاسو دیس دیزی کی بیا نقصان شو نوی غور دا دا چی نصب سشی او کتیشی نو چی سبالتی بیس مشکل او سا خبر نجوری دا یو قول لے خب باز داوی چی نا دا دغه نسب تا بگوری دا سری او دا خزی نسب تا
ضرورت نشتی کتو تا چی دا بلازی ما غشانی خو سڑی نسب کتب پکار تھی وجہ دادا اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کم ودون کڑی دی یہو لس بی بیانی دی دادا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ دیری دی سی جی منصب کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نسی دی کمزوری دی نکہ خزتا نا پا کمزوری نسب کی استا پیشان نسب والا نہیں نا دیسا خبر ندا خود سڑی پا خبر کی بیا خبر ہے چی سڑی کمزوری نسب والی او زنانا اچت نسب والی نبیا دا سڑی کمزوری شی نا دا خپل کور نیشی چلا والی ذکر علماء دیزی کی فرق کئی پا سڑی کی او پا خزا کی او دا دیرا ہما مسئلہ دا گرے دی بیا خپل کور آغشا نیشی چلا والی سنگ چی سڑی لے پکار دے پا دی خبر ورسی دی کنا ذکر چلتا سڑی ضرور پکار دے گا چی دے خزی تا دووی چی پلانی دا بچی با زمان دیسی دیسی کئی پلانی تا با مارکیٹ تا نزی پلانی تا با آجی دا غریب کمزور ہوئی تا با مارکیٹ تا نزی چلا گزار پی ونکی امی کور اغشا نیچی ساتل سن چی پکار دے راجی خبر دادا والعلم عند اللہ چی اصل و بنیادی مسئلہ دادا چی دین تا بکتے کی کلنا کلنا دیسی میں گورے الک کمزوری نسب والی او دا ضرور نسبون والا چی کمی ضرور قومون والا پا یو لاک بے ورنکی آگا شان چی یو لاک راجم کی ضرور دے و پی ورنکی ولی دکی چی دینداری پا کی دیری دا دین دی انسان ندرون جوڑی او بی دینی دی انسان نسا جوڑی سپک جوڑی ولو عجبت کم اگر کتا سب تعجب کی واچی ولا تنکحوا المشرکین حتی یؤمنو او پا نکام مورکوی لناو خواندی مشرکانو سڑو تا تردی چی ایمان روڑی ولا عبد مؤمن او خامخا غلام مؤمن مری مؤمن خیر من مشرک ورده دا مشرک زادنا ولو اعجبکم اگر کا تعجب کیا چی تاسو دا اوز بلا مسئلہ دا چی لنا خواندی مورکوی مشرکانو ولی یو خدا با داغه دا طریقون متاثرش دویم چی کم بچی پیدا کیگی دا غواری چیز ما بچی موحدین مؤمنانی خودی سی بشی نا التا مشاران بل شان تی خواه نو دغ شان دا خودتا لور خپل ورکل خور دغ شان چی خپل رور لرا ولی سو که خپل زویل نداغیم تا پوسو که دا بچی دا پارا ولنی مدرسه کمه ودا اگر مور دے اولا نئے سکول او مدرسہ اگر مور دے چی تاولا مور چی نئے مشرک راوستے دا دا اگر عقیدہ برابر ندا نصب استا دے بچو تا چیلے صحیح عقیدہ خوش دوانو طرف تا افراد او تفرید شتی یا سخلق پکے زیادہ اکڑے دے دا حد نوڑی دری دا اللہ دا پول و لحاظی پکے ندے کر کاغر دا خزو طرف تا دی او کاغر دا سلو طرف تا دینا احتیاط دیر کوئی استا پا کور کی سوک زنانی او سوکی رشتی دراشی معلومات کوئی دا غدا قیدی پا بارکی او کتزان لچتا رشتا که یا خپل رور لکه یا زوی لکه نو تم معلوماتو که دا کور دا زنانو دا قیدی پا بارکی چی دوی سا قیده دا اولائک یدعون ایلن دا کسان دعوت ورکی وورتا والله يدعو إلى الجنة أو لا دعوة وركي جنتا والمغفرة بخانيتا بإذني بخبل حكم سرا ويبين آياته للناس أو بانياتنا خبل خلقتا لعلهم يتذكرون لدينا باراتي دوي نسيها تواخلي هذه سر چلی دا درستا ورنی برخا دا بخط وکو دو سوا کم سویم دا دو سوا یویش نمبر آیت شو انشاءاللہ دو سوا دویش نمبر نمبر شروع کو زکر کو اسمو شروع کو مخیتا دا حیز مسئلہ دا اگر بیا پورا کول وارد وغا مسئلہ وگده مسئلہ دا